बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दा जो मुंग द डायरिया इन जनरल मुतालिक द्वयम वीडियो दा पदी वीडियो के मुंग द डायरिया इन जनरल मुतालिक द्वा नूर वड़ो टॉपिक्स बारे बहस को चपाई के बाद मुंग अवल टॉपिक भी एपिडेमियोलॉजी ऑफ डायरिया इन चिल्ड्रन ओ द्वयम टॉपिक बो द ननल लेक्चर भी consequences of diarrhea in children par nanan lecture ke omung da da ke do topics na bahas ko razu awal awalni topic ta cha aga di epidemiology of diarrhea in children the epidemiology da unwan dalandi mung de winaroge da waji po tolana ki pehi او د ناروغي د وجی په ټولنه کې مړینه تر بحث لاندې نسو دلته چونکی مونږه عنوان دی اپیډیمیولوژي اف ډایریا ان چلډرن نو مونږ به په ټولنه نړۍ کې د ډایریا د وجی په ماشومانو کې پیخي او په ټولنه نړۍ کې په ماشومانو کې د ډایریا د وجی مړینه هغه بدلته کې منشن کوو چې څومره ده اې دې ترڅنګ یو اضافي او درې منوکتا اغه دا چې د پینزو کرونا کم ماشومان کده هرې ناروغې نه دوی ایکسپایر شوی وي یا مړ شوی وي په دغه مړینه کې د مورټیلټی کې ای ډایریا کنټریبیوشن یا د ډایریا برخه څومره ده هغه به هم منشن کو نو راځو اول خپل اول نقطې ته چې اغه دی کیسز پر ایئر ای کیسز پر ایئر نه مراد دی کیسز اف ډایریا ان چلډرن throughout the world for tool and day ki chi the diarrhea po yo khal ki sumra ke suna rapur ki the survey mutabik po tool duniya ki the diarrhea po mashumano ki idrewna 15 billion ke suna 3 to 5 billion cases har kal rapur ki daima nokta da deaths per year د ډایریا د وجی په ټول نړۍ کې چې څومره ماشومان هغه ایکسپایر کیږي یا هغه مړ کیږي نو د سروي مطابق هر کال په ټول نړۍ کې 2 میلیونه ماشومان 2 میلیونه ماشومان ایکسپایر کیږي یا خپل ژوند له لاسه ورکوي او موږ په دې پوهیږو چې 1 میلیون مساوي کیږي لسو لکو ته نو دا په دا معنا چې 600,000 ماشومان هر کال په ټوله نړۍ کې د ډایریا د وجې خپل ژوند د لاسه ورکوي او اې دې نه موږ ته دا خبره په ډاګه کیږي چې ډایریا د ماشومانو لپاره یو څومره خطرناکه ناروغي ده نو کله هم چې ډایریا ماشومانو ته رامنځته شي د دوی د علاج لپاره تداوی لپاره باید جدي پاملرنه او جدي اهتمامات ونیول شي درې مونږ ته مونږ تاسو ویلو چې مونږ به تنه یادونه کوو هغه چې د 15 کرونا کم ماشومان کې د هر ناروغۍ نمرې په دغه مورټیلټی کې د ډایریا سمره کنټریبیوشن یا سمره برخه ده نو د سروې مطابق 40% برخه د ماشومانو په ټوله مورټیلټی کې د هر ناروغۍ نه کې ماشومان مري په دغه ټوله مورټیلټی کې یا په ټوله مړینه کې د ډایریا د وجې د ماشومانو مړینه چې دا هغه څومره فیصد تشکیلې 40% تشکیلوي دا وو اپیډیمیولوژي اف ډایریا ان چلډرن اوس راځو موږ خپل دویم عنوان ته چې هغه د کنسیکوئنسز اف ډایریا ان چلډرن کنسیکوئنسز نه مراد نتائج یا پایلې consequences of diarrhea in children کچیر تا ډایریا په ماشومانو کې دوام وکي پایلې یا نتائج به سره وځي بنیادی دوه ډوله پایلې د ډایریا په تعقیب رامنځته کیږي چې ته مونږ وو dehydration او بل پایلا دا مال نوټریشن
dehydration لکه څنګه چې د نوم نه واضح ده د مایاتو ضایع کېدو ته د وجود نه دغې ته ویلی شي dehydration خو دا چې کله هم ډایریا وي یوازې مایات نه ضایع کېږي بلکې د مایاتو تر څنګ الکترولایټونه لکه د مثال په ډول باندې سوډیم پوټاشیم کلورایډ وغیره وغیره دا هم ضایع کېږي نو موږ داسې وو چې dehydration مانا دا loss of fluids and electrolytes. Electrolytes. The maya to the electrolyte no zaya kedu te vili shi dehydration. Da da diarrhea ewa paila da kachir ta dawa mulla di pa mashumanu ki. Dwayma paila da malnutrition po surat kirauzi. Malnutrition leke da inum ne wazeh da چې کله یو ناروغ د غذا د نقطه نگانه په هر زاویه سره یا پر ډیره توګه سره کمزوري شوی وي دغې حالت ته ویل شي مال نوټریشن چې په دې کې ماشوم د شدید غذایي کمښت سره مخامخ وي د مال نوټریشن د عنوان د لاندې دوه ناروغۍ مطالعه کیږي چې یو ته ویل شي مراسمس او بل ته ویل شي کواشیرکور دا چې اوس دا محلی نه دی چې د دې نه په مفصل طریقې سره بحث وکړو خو که مراسمس وي او که کواشیرکور وي په دواړو کې ماشوم د شدید غذایي کمښت سره مخ وي ښه دا چې د ډایریا پایله کله ډیهایډریشن راوځي او کله د ډایریا پایله مالنوټریشن راوځي نو په دې کې بنیادی فاکتور دی ډیوریشن کله که ډایریا د لږ وخت دپاره دوام وکړي کله چې ډایریا د شارټ ډیوریشن دپاره دوام وکړي په هغه وخت کې به د ډایریا په ماشومانو کې پایله ډیهایډریشن راوځي کله که ډایریا د لږ وخت دپاره یا شارټ ډیوریشن دپاره دوام کړی وي نو پایله یې د ډیهایډریشن په صورت کې راوځي او که چېرته ډایریا په ماشومانو کې فور ا لانګ ډیوریشن یا د اوږدې مودې دپاره دوام کړی وي نو ماشوم د مال نوټریشن سره مخامخ کیږي لانګ ډیوریشن نو که چیرته دوام د ډایریا د لنډ مودې دپاره وي پایله یې ډیهایډریشن راوځي او که چیرته دوام د ډایریا په ماشومانو کې د اوږدې مودې دپاره وي نو ماشوم به د مال نوټریشن د مشکلو سره یا د ستونزې سره مخامخ کیږي دا خبره په د یادونې وړ ده چې ډایریا او مال نوټریشن دا دوه داسې حالتونه دي چې د یو بل په یو بل باندې اغیزه کوي د یو بل ریسک او د یو بل سیویریټي سیوا کوي که دلته زه ډایریا ولیکم او دلته مال نوټریشن ډایریا اغیزه کوي په مال نوټریشن باندې او مال نوټریشن اغیزه کوي په ډایریا باندې دواړه که ډایریا ده که مال نوټریشن دی د یو بل سیویریټي یعنی شدت اینډ ریسک او خطر هغه زیاتوي ډایریا را لګیږي د مال نوټریشن شدت او سیویریټي ریسک زیاتوي او مال نوټریشن د ډایریا ریسک او د ډایریا سیویریټي هغه زیاتوي دلته به یو مثال ورکم چې ډایریا په څه طریقې سره د مال نوټریشن شدت یا ریسک یا خطر هغه زیاتوي موږ په دې باندې پوهیږو چې مال نوټریشن یو داسې حالت وي چې په هغې کې ماشوم له هرې دیګانه د غذایي کمښت سره مخ وي راځو ډایریا ته که یو ماشوم د اول نه مال نوټریشن ولري او دغه ماشوم ته د ډایریا حالت رامنځته شي څنګه ډایریا د مال نوټریشن سیویریټي او ریسک هغه زیاتوي موږ په دې پوهیږو چې د ډایریا په شمول په ډیرو ناروغیو کې ماشوم یا انسان هغه د هغوی اشتها یا لوږه خرابوي نو کله چې لوږه خرابوي فیډینګ به نه کیږي
फीडिंग बचंग भी एम प्रॉपर बवी ना मुनासिब फीडिंग बवी ओकल ची फीडिंग सही नवी नो खुराक बनाखली खुराक चनाखली खुराक बद वजूद बरख न गर्जी वजूद वजूद बरख न गर्जी ऑलरेडी द महकिन वजूद द ख غذائی کا مقصد مخامختی نو نور به هم غذائی کا مقصد مخامخشی په دویمه درجه کې چې یک څه لګ ډیر فیډینګ ماشوم او هم کې دا چې د ډایریا حالت دی په ډایریا کې اولین ستونزه هغه د جذب اختلال یا د جذب خرابوالی دی نو د خوراکي توکو یا د نوټرینټس د هغوی ابزوربشن یا جذب دا په صحیح طریقې سره نه وي جذب په صورت نه نیسي جذب په صورت ونه نیسي د غذایي مواد کم چې د خولې د لارې ماشوم اخیستی وي هغه د وجود برخه نه ګرځي او کله چې د وجود برخه ونه ګرځي دا وجود د مخکې نه د مال نوټریشن په حالت کې دی نو هغه د حالت د خراب نه نور هم ابتر طرف ته ځي بل دا چې کوم خوراک ماشوم واخیستو هغه د وجود برخه ونه ګرځي دا ماشوم ته د خپل فعالیتونو د اجرا کولو دپاره د انرژي ضرورت دی دغه انرژي به ماشوم د خپل په وجود کې چې کوم شته غذایي مواد دي یا نوټریئنټس دي لکه د مثال په ډول باندې پروټینس چې د په عضلاتو کې دي یا په نورو برخو کې دي دغه غذایي مواد به ماتیږي چې هغې ته مونږ کیټابولیزم وو د دې به کیټابولیزم رامنځته کیږي نو کله چې د دغه غذایي موادو کیټابولیزم صورت ونیسي نو وجود د مخکې نه د غذایي موادو د کمښت سره مخ دی کم غذایي مواد چې په وجود کې شتون درلودو هغه غذایي مواد هم مات شو نو چې دا غذایي مواد مات شو د هغوی کیټابولیزم صورت ونیو وجود نور هم د خراب نه نور هم بدتر حالت ته جوګیسم ته ورشت وکړو نو موږ داسې وو چې دې فکتورونو ته په کتو دا ډایریا حالت چې دی دا د مال نیوټریشن دا حالت نور هم د بد نه بدتر حالت ته بیایي نو دې په اساس موږ داسې ویلی شو چې ډایریا رالګیږي د مال نیوټریشن سیویریټي یا رسک زیاتوي او مال نیوټریشن که چیرته یو داسې ماشوم چې هغه اول نه مالنوټریشن ولري او په ده کې ډایریا رامنځته کیږي نو په دغه ماشومانو کې به هم ډایریا نسبت د نورو ماشومانو د ډایریا ډیره شدیده وي او دغه ماشومانو لپاره به ډیر خطر درلودونکی وي.